انډه خوړل روزانه انسان ته کمې فائدې ورکوي. په انډه کې دننه پروټین په کافي مقدار باندې دي او کله چې انسان دا خوري نو انسان چې کمې پټې دي هغه مضبوطوي او ډېر وخته انسان ته لوږه نه راولي. دویمه فائدې دا ده چې د دې کم زیړ دي په هغه کې دننه کولین ورته ویلی شي هغه دي پکې چې دا د انسان چې کم یادداشت دی هغه مضبوطوي او د هغې سره کومه حافظه ده هغه هم مضبوطوي او د دې سره د انسان چې په یو څیز باندې کم فوکس وي هغه هم قوي کوي او د دې سره د انسان چې کم برین مازغه دي هغه نشونما طرف ته بوزي او خاص کر کې سټوډنټ او ماشومانو د لپاره دا یو بهترین څیز دی. او درېمه فایده دا ده چې په دې کې لیوتین دي او زیازینتین دي پکې چې دا د انسان د سترګو نظر د لپاره یو بهترین طاقت دی. او څلورمه فایده دا ده چې په دې کې دننه وټامین B12 ورته ویل شي او وټامین B6 ورته ویل شي دا دي پکې چې دا انسان ته انرژي ورکوي او د انسان چې کوم وجود کې طاقت ته هغه مضبوطوي. او پنځمه فائدہ دا ده چې په دې کې دننه ګډ کولیسټرول ورته وایي هغه دی پکې یعنی دا انسان د لپاره یو فایدهمند څیز دی. او شپږمه فائدہ دا ده چې په دې کې دننه وټامین ډي ورته ویل شي هغه دی پکې چې کله انسان ته دا میلاو شي نو د انسان په وجود کې کم کیلشیم چې ورته ویل شي هغه وټامین ډي ابزوربشن طرف ته بوزي او انسان چې کم اډوکې دي دا مضبوطوي. نو انډه خوړل روزانه تاسو ته او تاسو ماشوم ته ډیره زیاته فائدہ ورکوي. کچری تاسو انډې نه خورئ نو خامخا دننه انډې خوړل شروع کړئ. نو دا شان تاسو د صحت په اړه هم میډیکل انفارمیشن د لپاره زموږ سره اوسئ او کچری تاسو په ذهن کې د هر څیز متعلق سوال وي نو تاسو په کمنټ کې لیکلی شئ. او کچری دې سره تاسو هر ټیم تکاوټ وي نو خالص علاجي چې د هغې دپاره بهترین څیز دی هغه تاسو زموږ نه په وټساپ باندې اډر کولی شئ. شکریه. الله حافظ.